خیر راپور ډیر قدرمن لیدونکو سلامونه ستړي مشه په دې هیله يم چې روغ جوړ خوشاله بستي ډیر قدرمن لیدونکو د نن ورځې خیر راپور لپاره د کابل ښار یو بل سیمه ته راغلی چې دلته د بخاریانو بازار دی برقي بخاري غازي بخاري او د لرګي بخاریګان ډیر زیاتې دلته نو بازار ډیر ګرم دی نو دکاندارانو سره خبرې اترې ولرو چې د جمعې پر ارسېدو سره د بخاریګانو قیمتونه څنګه دي او خرڅلاو څنګه دي د نن ورځې خیر راپور مرسته سره تر پای وګورئ درمو دلونکو بیا هم ستړي مو شي ګران اوس مو دلته غازی بخاری او شان خرڅې دوی سره خبره ترې کوو ګورو چې کاروبار څنګه ده سلام رول جوړي وعلیکم السلام راخه جوړي بخیر ډیر مننه ژوندې اوسې د جمع پر رسیدو سره د غازی بخاری او فروشات څنګه ده خرڅلاوي څنګه والا شکر ده بس گزاره کیږي ورور بس دغل تا ورځ 2350 ورځ غټو ځان ته بس دلته مزدوري کوو فکر کوم تاسو مستعمل بخاری خرڅو مستعمل خرڅو او نور د مستعمل جوړو ورورم دلته پوښ جوړو مستری ته پم کو بس اندغه غلطه دغه کورونو والا بس راوړی ورته جوړو بس دا د خلک چې کورونه بخاری راوړي به تاسو په خراب دي او کنه نوی دي په نیمه به اخلي کنه خپل په نه نه خو نه بس دغه چل چا غ راوړي جوړول ته دلته جوړول ته راوړي بس ورته جوړو بس بیرته وړي کور ته ورورم په ورځ کې خو د کازو قیمت هم لوړ شوی دی قیمت یې ډیر پورته تللې دی نو خلک اوس هم د غازی بخاری نه ګټه اخلي والا مجبور ده چې واخلي ورورم پوښنه چې غازی نه وانه خل نو چې شه وکي خلک پوښنه رمن خیر وسه رمن نه ځان دی درمون لیدون کو ګران دوست مو ترکی بخاری نوې بخاریانه خرڅې نو دې سر خبره ترې کو سلام روز جوړي وعليكم السلام د سلام مش ډیر مننه ژوندې اوسې څنګه دې د بخاری او خرڅلاو فروشات څنګه دې پروس کالي خو ارزانه وي سکل چې دې لګي قیمت شوي دي پروس کالي و ولیم زرو په سکل یو ل زره 2000 په دغه دلې فروشات شته کنه فروشات دې خاص نشته په الحال ترکی بخاری نه خلک ډیره ګټه اخلي کنه خپل وطني بخاری نه اباځي وطني راوتی سوچ چې هغه استعماله هغه استعماله سوچ چې ترکی وړي هغه به استعماله ستا په نظر وطني بخاري خې دي ترکي ترکي کې چې دی هغه به خې خرازي وطن ساخ جوړ کړي خو هغه به اقتصادي جوړي وي وطن ساخ دي ان د ترکي خپل وطن کې جوړيږي باجی پکې جوړيږي او شته دیږي اوس لکه هغه دی هغه وطني دي موږ سره شته شپږ زره وو زره بو بوري دي وطني ترکي چې دی به الله زره یو له زره دوله زره بوري څه فرق لري دا خو بیا کیفیت او جنسیت کې لږ فرق لري خواله او بدواله کې لري وزن کې فرق لري کې دغه کې فرق لري دا شان دا بخاری لرګیم پکې سوزول کی کنه یوازې زغال لپاره لرګی او زغال دوانه پکې سوزول کیږي خو هغه ستاره لرګی پکې چې زغال پکې چې دوانه پکې کارول شي وو تاسو نه ډیر مننه خیر اوسې مننه ګراندوز دې سره خبره ترې کوم یو خپل چې موږ سره خبرې وکړي دا چې څه ویل لري نو دوی نه پوښتنه کوي سلام ورور جوړي وعليكم السلام ورور اخي جوړي بخير ډیر مننه ژوندې او سید چې دکان لري تاسو ته څه کار کوي منګ دلته د ادمي سرتوب دکان لري د منکلون اخلو او جوړوي د دې کاروبار لري د مصري ها دا ګاز ډبې هم تاسو خرڅوي bale و زړې ګاز ډبې منګ اخلو دا زړې ګاز ډبې بیا خرڅو دا ګاز ډبې خطرناک نه دی دا چې خراب شي یا زړې شي نو دا به نه کاریږي کو کارول شي نو ډیر خطرناک مي خو د څه دا چې هغه زړې چی یا زړې بیر تخپل کباټ کې سړې خرڅي او د څه مختلف یعنی د خلکو لپاره متوسط ډبې چې هغه مونږ ورکو کوی چې هغه ته کار کوي هغه څه ډبې مونږ خرڅو دغه څه ډبې نه خرڅو چې هغه خطرناک یا خطر ولري یعنی هغه څه ډبې نه لرو د څه ډبې لرو چې هغه نه کار وکړي خنو څنګه بیا د امدی ګاز دبو فروش خلک دا ډیر خوخی کنه نوې ګاز دبی اخلي والا د څه د چې اقتصاد د فارق نه چې خلک پیسې ولري خو نوې اخلي خو اقتصاد نسته ضعیفه ده چا سره پیسې هم نسته هغه مجبور دي چې دغه دبی واخلي او نو مونږ هم دې کې د غریبې د فارق راوړو د خلکو نه اخلو یو څو روپۍ پکې ګټو او نور نه وي خا دکانو کې دغه اخلي نو په دې ورځو کې خو ګاز او قیمت هم ډیر لوړ تللی دی د ګازي بخاري خلک ډیر اخلي کنه د لرګو بخاري د نور بخاري والا فعل حال چې څوک اقتصاد لري او پیسې لري
هغه ټول د غازی استعمال او ترکیان استعمال او څوک چې پیسې نه لري خو مختلفا مونږ اوس ډیر برکی کاروبار کوو یعنی برکی ډیر وزي یعنی غاز قیمت سوې د هر څه قیمت شوی دي کنه خلک دونه وس نه لري چې هغه یعنی غازی واخلي یا برکی وا خو برکی ډیر استعمال کوي خپل کاروبار ناراضي بس شکر د الحمدلله و دونه راضي او بس مخک نه اوس ډیر کاروبار دی په شوې د مخک ډیر خو کاروبار خو اوس د سې کاروبار نه ده خو بیا هم شکر پیو بس خو تاسو نه ډیر مننه نه تاسو خلک ډیر قدر مونږ لیدون کو دا اوس مونږ د نن ورځې خیر راپور چې تاسو درنه حضور ته وړاندې ک تر بل خیر راپور پورې چې د کابل خاري او بل سیمې ته زو تاسو درنه حضور ته زریږو تاسو په لوي بخون کې خدای سپارم الله مو مل شي.